سرانه تا د هیره کړې ځواني سمې غربت کې تیره کړې ځواني هیڅ د ځوانۍ له خونده نشم خبر څو مسلو مې ګیره کړې ځواني هیڅ د ځوانۍ له خونده نشم خبر څو مسلو مې ګیره کړې ځواني اوچو کې لوندو مخ وسوځېدم قسمته تا میره کړې ځواني او څوک د خپل یار په نوم د سره تیر شو چا د لطوف کې تیره کړې ځواني ډېر مزیدار بیمینې وخت په یارانو هم ادبار مه کوه سخته کې تختی په خپلوانو هم ادبار مه کوه ای په خپل حسن نازیدونکې جادوګرې پیغلې حسن به بایلې په ساګانو هم ادبار مه کوه ای په خپل حسن نازیدونکې جادوګرې پیغلې حسن به بایلې په ساګانو هم ادبار مه کوه ټول ګډېدونکي د اجري جومات نه لرې تښتي اوس د دې دور پالکانو هم ادبار مه کوه ډیره مننه نن سبا ښکلې مینه نه کوي پیسه پیژني دی بازاري په اداګانو هم ادبار مه کوه احد دین یو کاروبار شه څوک رب نه پیژني مولا خرڅ شوی په پیرانو هم ادبار مه کوه ژوند بوډ شوی د بیخي ژوند تېرومه په مثال د یو کیدي ژوند تېرومه یوه ورځ به د خدای سره مخ کېږم په دنیا کې عرضي ژوند تېرومه راته ګوره په خزان خزان ماحول کې هم په تمه د سپرلي ژوند تېرومه زما کور چرته د غمه خالي نه شو په مثال د یو میږي ژوند تېرومه احد خانه ژوند که هر څومره بوج کېږي نه کومه خودکشي ژوند تېرومه تا چې کړی د وجود نه انکار دی ځان ترې روک دی د څو ورځو نه په دار دی موږ چې داسې د شورو نه در په در یو مونږ ورکړی بې غیرتو له دستار دی مورې څه چې دې په زړه وي راته وایه مورې زوی دې ګورې شپه ورځ تابعدار دی دا سړی مینه پرست امن پرست دی دا چې غېږه کې نیولی یې ستار دی خپلې مور له ترې ګولی هم وړی نه شم احد خانه ګنې څومره ډک بازار دی ژوند ډېر ستومانه ژوند دی چې بې له تا نه ژوند دی زه یم له ژونده خفه زمانه ژوند دی علي زه یم د ژونده خفه زمانه ژوند دی خوشحالو سر خوړلی ډک له خفګانه ژوند دی چېرته دریاد به شمه دا خو جانانه ژوند دی چېرته دریاد به شمه دا خو جانانه ژوند دی او صبر اسره به کمه بس احد خانه ژوند دی او شته به نشي بې له مانه داسې مه وایه جانانه زه خو تا له ژوند کومه نه رغېږم بې له تا نه ستړی ستړی ترېنه ځمه کډه نغاړمه دنیا نه زه هم ځان سره په جنګ یم ته هم ستړی یې زما نه اوس خاموشه ژوند کومه ګیلمن یمه د ځانه او ننګ کوي چې په بې ننګو رنګ دې روک شاهد خانه مړه بال چې تنهایی را له زړه خوري د بلډینګونو منځ کې سا مې راتنګ شي ځان مشغول کم کتابونو منځ کې مونځ خدا نه دی چې جومات کې کتبه شولي عبادت دا دی چې ته څه کوې د مونځونو منځ کې څوک مې د رور په شان ښکارېږي څوک د پلار په شانتې سا رانوته دی زه ګرځم د لاشونو منځ کې کله کله د دنیا نه دومره تنګ شمه چې وایم چې ځان مې چېرته مړ کړی د دې غرونو منځ کې او خلک په منډه د سرابه هسپتال کې ناست یم سپا مروه مې ولیدله د واردونو منځ کې او زمونږ روغ لاسونه مات ولې شول دا تکلیفونه په موږ زیات ولې شول خوشحاله ولې تنهایۍ کې یو موږ په موږ بوج دا تعلقات ولې شول او د وجلې دی په ده باندې مې شک دی چې مخ یې پټ دی په لاس کې یې ټوپک دی زمونږ ډېرې سرمایې وې اوبو یوړې د مړ شوي زوی وجود مې بې درک دی ابلې خپې یمه د اړ سخته ګرمي ده خدایه خیر کړي تود شوی هم سړک دی نوی ما څه که ما یم پیل وکړو نو څه چلو شو تاوان مې خپل وکړو نو څه چلو شو خلکو څلور وادونه وکړه علي
خلکو څلور وادونه وکړه ما که یو بل وکړه نو څه چالو شي که موږ څه چلو که چلونه کېږي که تا څه چل وکړو نو څه چلو شو د پلانکي خان کاکا دا ښه نوکر دی چې سپی یې موړ ساتي او دی نه هر دی ما ته احساس د جدایۍ راکوي ما سره هم د خپل استاد هنر دی د بېوسۍ جنازه دلته شوې کوټه پرېوتې او مات شوی ور دی د هندوکش لارې دي نه ورځمه ما چاپېر کړی ځان نه خړ خیبر دی سورابه کم طرف ته لاړ شو اخر چې هر طرف ته فسادونه شر دی رب دې نه کړي چې د نار په اور ستی شي دا واوره رب دې نه کړي چې د نار په اور ستی شي د رسول امت ته واړه جنتی شي رب دې نه کړي چې د نار په اور ستی شي د رسول امت ته واړه جنتی شي د وجود کالی ایمان دې لکه کاڼې د وجود کالی ایمان دې لکه کاڼې چې په زرو کې رابن شي قیمتي شي چې په حق د خوارو د وجود کالی ایمان دې لکه کاڼې چې په زرو کې رابن شي قیمتي شي چې په حق د خوارو ورسي کعبې ته خدای دې نه کړي چې څوک دا رنګه حجي شي چې په حق د خوارو ورسي کعبې ته خدای دې نه کړي چې څوک دا رنګه حجي شي نه یې خپله زندګي وي نه د خپلو چې د نوم یې د نشې سړی عادي شي چې د عشق چپې ووهي سرابه نو یا خوار شي یا پدار شي یا وهمي شي کته ده چې کله چې وخت یې و نو نه به راتلی اوس چې د وخت لاړو نو سله راځي قدر دې رک شو اوس بې قدره شولې مونږ دې نه غواړو په خپله راځي او هر چاته د مینې اظهار نه کېږي زاهد صاحب هر چاته د مینې اظهار نه کېږي هر چا له زړه ورکو دا کار نه کېږي او موږ خپل شهرت داسې مجبوره کړو اوس رانه قسم د روزګار نه کېږي نوې دا یو څو کتې وام تاسو ته دا شک سړي په زړه به اعتبار نه کوي ډېر حساس وي د هر چا سره خوږېږي ته د ټولو ټیکه مه اخلی سرابه بلا خلک دي نو کم به خپلېږي پاسئ جزه داسې کار دی که نه چې هغه دوه څنګه ویا داسې روزه کې چې مې لیکلي کتاب غونې څنګه وه کومه یوه زما زړه کې مقیم پروردګاره ته رحمان ته رحیم پروردګاره التجا کوم رب ما روان کا په صراط مستقیم پروردګاره یاره جزا شعرونه بیا مو وایم یاره چې دومره یې رنځور کړم چې خوبونه راله نه راځي څه چل داسې شوی چې خپل یار مې خواله نه راځي روکه غریبي شه روکې نوم شه خو چې راشي بس نور خلک بیا څه کوي چې بیا خپل هم چاله نه راځي زه یې په یوه دوه کې حیران کړم چې ووته ویې ویل چې ستاسو په شان مینه ماله نه راځي هر وخت راته وایي چې ناوخته د سبا بشي وکړي قسمونه جانان بیا سبا له نه راځي یو ځلې خو راشه چې ټول خلک حیران پاتې شي ټول راپورې خاندي چې جانان ستا له نه راځي او باران وریږي نیمه شپه ده ستا جدایي مې مېلمنه ده راشه رڼا د ځان سره راوله د زړه په کور کې مې تیاره ده یو ورځ به خامخا درځمه دا مې له تا سره واده ده پلار هم د لوی الله نعمت دی مور خو د عمر سرمایه ده د جنډې کلي ملنګي غواړمه د ښار مزونه مې توبه ده او هده بسې که اوده شه که نه څه جوړه کړې د لانجه ده او له ما خفه دی زه یې چاته وکم د زړه خبرې څنګه بابا ته وکم له ما خفه دی زه یې چاته وکم د زړه خبرې څنګه بابا ته وکم خدایه ډېر یوازې شوی یم خدایه ځکه ګیلې تا ته وکم عجزه یو دوه درې داسې نوي شعرونه دي که نه چې بالکل تازه مې لیکلي دي تاسو به هم نه یې اورېدلي ښه ته ورېږه دا بې سره یو دوه درې نوي شعرونه دي عجزه
تا به هم نه اورېدلي او بس مړه اصلاح هم نه کومه ډارې کې مینهوالو ته وایم چې مینوال به اصلاح وکړي دی خو اسلام تکړه دي بالکل تا کې ښکاري راته یاره د جفا رنګ در کې نشته د زره هم د وفا رنګ تا کې ښکاري راته یاره د جفا رنګ در کې نشته د زره هم د وفا رنګ تا مخلص سترګې یکدم کړې بدلې دا پتا څنګه راخور شه د دنیا رنګ تا مخلص سترګې یکدم کړې بدلې دا پتا څنګه راخور شه د دنیا رنګ د زړه سره در نه ښکلي هم شرمېږي کردګار درله درکړی د جدا رنګ دغه درې نوي شعرونه قبولي کوي او زما دغه نوي چې او د یارانو اډې او د یارانو اډې د مداریانو اډې ښکلو راځئ ورته پرېښوي شیخانو اډې ښکلو راځئ ورته پرېښوي شیخانو اډې او ښه کلیام چلیږي د سمګلرانو اډې زه یې ورته یادوم علي صاحب بس یې کمه دا